چې زه لخپل کلی بار سوی ما په نور غمونو امبار سوی ما ډیر تنگول کوي د شپې خوبونه همیش راځي هم د هغې خوبونه پکښې هغه د هغې شال وینم زه یې په خوب کې له یو کال وینم پکښې هغه د هغې شال وینم زه یې له خوب په خوب کې له یو کال وینم له دا خوبونو شومه تنګ راغلم کلی ته زه پسه د جنګ راغلم کلی ته راغلم هر خوا سپي ګرځېد مخکې بدال ته څو سړي ګرځېد خو نن د کلي رنګ بدل ښکارېده پکښې تصویر دوران کابل ښکارېده مخکې چې دلته به میلې کېدلې له خوند ډکې به میوې کېدلې اوس د میلو پر میدان سپي ولاړ دي د ونو وچ دوه درې تاکي ولاړ دي مخکې چې دلته به میلې کېدلې له خوند ډکې به میوې کېدلې اوس د میلو پر میدان سپي ولاړ دي د ونو وچ دوه درې تاکي ولاړ دي ګودر ته ولاړم یو څه شورېدل خیال کې مې راغلل چې واښه شورېدل چې ورنږدې شوم هلته تال مې ولید څنګ ته پر بوټو خور یو شال مې ولید کلی کې څوک نشته دا شال څه کوي څنګ ته یې پروت ورته دا تال څه کوي لاس مې پر شال سترګې مې پټې سولې د حال حالاتو ته مې سټې سولې لاس مې پر شال سترګې مې پټې سولې د حال حالاتو ته مې سټې سولې پیغلې نارې وهي راځه ګودر ته راوړه خیرنه لوپټه ګودر ته یوه نازکه او نادانه پیغله دا وله کوره شوه روانه پیغله پر لار د حسن بارانونه اوري چې په خندا شي ترې ګلونه اوري په ګودر ناسته وی پر شال لګیا وه او په غوښتنه د یو تال لګیا وه شال مې پرېولی چېرته سم خورېږي اڼې پر بوټي باندې هم خورېږي پیغله د شال د خورېدو لپاره لاړه د شال د وچېدو لپاره پر کلي درپ شو تور شپې خورې شوې پیغلې په منډه شوې نارې خورې شوې پر کلي درپ شو تور شپې خورې شوې پیغلې په منډه شوې نارې خورې شوې منډه په تور سر وسنداره وهي نارې ادې ادې او پلاره وهي کورته چې راغله دیوالونه نه وو د ورونو خندو اوازونه نه وو قرباني ټول خواره واره پراته وو په خوب ویده په وینو سره پراته وو پیغله په غم او په ویر کښې وتله شوه په ژړا پر ځمکه پرېوتله ما به ګودر په خوب لیدل ګرسره چې یوه پیغلې به ژړل ګرسره ما به ګودر په خوب لیدل ګرسره چې یوه پیغلې به ژړل ګرسره زما له سترګو اوښکې وبهیدې له دواړو غبرګو اوښکې وبهیدې دا خو و ماته ښه نږدې سړی و زما د نامې جامې کیسې سړی و خیال کې می نور راغله د دې وختونه راتله د هغې زمانې وختونه چې یې په هیش کې ګرفتاره شومه سترګې مې رونې شوې بیداره شومه لکه وهلې چې یخ ولاړه و پیغله ماته مخامخ ولاړه کله کلو یې سینګار کړی نه دی له پېژندو مې انکار کړی نه دی.